تيزي كتي دائما وغاري هم ولا السلام عليكم سمي خان يما نن زاد روجي بدريم پروگرام کې خپل کلی شاپور نه حاضر يما او تاسو سره بنن ز خپل د کلی چې کوم تعامون دي او کوم انتظامات دي د روجي هغه به تاسو سره شریکوم نو ما سره اوسه دوستانو دا وخت ز خپل کلی شاپور کې ولاړ يم او دا دې زه د مونږه د بازار بر سره وایي دي خو چې دغه ته یو سټم سکول جوړ دی دا مقام پر خو زمون فوکس باندې د روجي په تعامون او د روجي په سیستم باندې راځي چې زو د روجي په کار نه دي سایت ته چې د نو سبزياني وغیرہ مې لوي د روجي د پاره لګیدلې فالته چې د نو دا پکوړې مکوړې دي تیزه کې چې د نو دا پکوړې پخېږي او مزیدار دي تاسو دغه رولې دې ان رحمان پکوړې پخې په شتن دې د کباب کړه چې د نو ديږي کی دا روان ده سهل له خیر او جګر روان دي الحمدلله ما شکر دي خدای سره روان دي ماشاء الله لکه د خوب لیدا زه خیر ده شکر دي الحمدلله د دې کې مکه اوسه ها چیرې غستې دي او ګوره دی خو چې د نو ديږي کی هم د روزې د پاره انتظامات شي دي زیات په ټماټر دي دې چې د نو د میانو غاړې هم ولاړ دي لا بھائی جی دے انہوں نے کینوانو کار شروع کر دیا نہ نہ نشتے شتے وعلیکم السلام علیکم السلام سنگ چل لے روجی سنگ روانی دی برابر خبر برابر حالات ٹھیک دی کنا برابر خبر برابر جو شکر دے تاس سنگ ہے ٹھیک ٹھاک برابر ہے دے سائیڈ تے چلے نہ بھائی جی کی ٹوپن گھر سے ہو رہا السلام علیکم وعلیکم سنگ چل لے خیر روجی خطیری کی جو شکر دے ہماری دتا سو خیر خیر دے شکر دے دې بای په کې خوش ډیر اورې دا او ګوتې دی او ګورې ماما السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې ښه ماما خیر دې خروانی دې زبردست دې شکر وای سلام دې سي په خیر څنګه چلې ښه دا به په ځا خورې مې السلام علیکم په خیر الله دې سلام ماما سره چې دینو خو بیٹک لګیدل دا ټیم او دا کته برنه ملمانه په کیمرا غلی دي او روجا لنډی کی دلتا چاچا ته سخه ټول ته زما دعا سلام الله علیه خبر کوم نه څنګه چل دا بای چې دینو دیم د پکوړو کا سب کوي مزیداری پکوړې د سره ملاویږي نو دا سره وزل د دفعه ته چکر راو لګوي دا د شاکور مشهور کباب مفتی کباب دا په روزه کې ډېر مزه کوي او ډېر خلک دلته د لرې لرې نه راځي د کباب په بس دا وګورئ دا زموږ د شاکور مشهور کباب نو تاسو هم وزل ټرای وکړئ نسوار دا بگی دا دیزی مشهور نسوار دی او دیتا دی چردار نسوار ہوئی آگورا دا جوڑی گی دا نسوار چی دی دا پانے والا نسوار دی دا خصوصی پر روجہ کی جوڑی گی او دا دا دی نور نسوارو نے لکتیزی نو دا دی ہمو دیر لوئی گاکان دی او دیر لرے نا چی دینو دا دی پانے والا نسوارو پس چی دینو رازی دا بگی دی پانے والا تارخ نسوار دیزی کی جی دینو دلتا پیاز پکوڑو والا ناستے کی دا دیر دا پکوانا چی دینو ہم پا روجہ کی او هم په بوزه کې چې دی نو دا په کورې خرڅېږي پاکې زموږ دا رور چې دی نو د چرګانو د غوښې کاروبار کوي نو زیات تر دا سیزونه چې دي نو دا د روژې لپاره لګېدلي دي نو دا تاسو لیدی شئ دا زموږ شاپور بازار دی لږ ګڼه وختي ټایم کې ډېره وه خو زه لږ لیټ شوم موجب را روان دی موجب بابا خیر څنګه چل لے خیر لے اگر روجی دی څنګه دی روجی خیر استاس څنګه تیر شي یار شکر الحمدللہ دیزه کې جدی نو هم ډیر خستا تخت چې دی نو هغه سره جوشه دی ډبل روټي وغیرہ او نور چې زونه چې دی نو هغه عدل ته تاسو ته پراته دی عدل ته هم چې دی نو د روجی لپاره به انتظامات شي دی ډبل روټي کجوري یو شی بل شی پراته دی دې صاحب ته چې دی نو سبزی والا باندې کافی رش لګېدلې دی دوستانو دا موږ سره نن وو زمونږ کلی شاپور او په شاپور کې د روجې تعامون او انتظاماتو تاسو ته زنګ ولګېد دا ستاسو کمنټس چې دي ما لپاره ډېر لازمي دي او زما پیج فالو کوي زما چینل سبسکرایب کوي ستاسو د ټولو کتونکو ډېره مننه کوم ښه ده وبا دوسی د لوی الله پامان